سلامونه د مشال مرکه کی موزه عبد الله کاکړ هر کله کوم نن د مصنوعي ځرکتیا یا ذهانت ساينس پو حنیف رحمان مو مل ودی حنیف رحمان تاسو ته هر کله وای سلامونه په خیر نه ډیر مان خوشاله اوسئ اول بس تاسو لر پیژنګلو دی کتون کو ریدونکو سره وکم حنیف رحمان د خیبر پښتونخوا د ډیرو سیدونکو دی خدا محل په لندن کې ژوند کوي نوموړي پرداسي یو سافټویر کار کوي چې د اپل فون د اپلیکیشن په شان د انګریزي پر ځای په پښتو ژبه کې خبرې وکړي دا کار ډیر مده کې شي چې پیل کړی دی چې ورسره اوس ډیر پښتانه مرسته کوي خو دا کار کم ځای ته رسیدلی او پښتانه به کله وکولی سي چې له خپل موبایل سره په پښتو خبرې وکړي نو حنیف رحمان تاسو په دې سافټویر کار شروع کړی و اول کدار ته وسه تاسو کول څه یعنی تاسو غواړی څه انگریزی جب نکوئی کمپیوٹر استعمال کم دا موبائل استعمال کم یا سر خبر کم داغو اثر په پښتو کې کول شي یعنی انګریزي کې څنګه استعمالي خلګ او پښتو کې څنګه استعمال ولای شي تاسو مثال راک ا نو وس کتا سو زیاتر کتلې په دې اپل باندې د سری یو اپي هغه دا کار کوي چې خلګ وته وي چې ماته دا عبد الله صاحب ملاو کا یا ماته یا نن سمو سم ده یا لکه د سې نور خبر وسر کول شي نو هغه زیاتر په انګریزي کې یا وې یعنی هغه بیا تاسو ته جواب درکې کتا سو ورته واسته چې زنن په دیر کې ما یا ز په پیښور کې ما او کله راتوې چې موسم څنګه دی هغه درته وایي چې موسم وریز ده یا نه ده یا باران دی یا ده دا خبره تاسو ته په انګریزي کې وکی یعنی موبایل سره لټر کمپیوټر سره تاسو خبرې کولای شي چې خبرې کولای شي تاسو غواړئ چې دا پښتو ته راوړوي چې په پښتانه به خبرې وسره کوي اوس دا ارڅ یعنی دا خو ارتفیشل انټیلیجنس کې راځي چې دا نن سبا ډیره زیاته ده چې مصنوعي ځرکتا یا مصنوعي ذهانت ورته وایي دا اصلا دې څه دا څنګه کار کوي کله په ساده ژبه کې دا کې بیا پستا سره پروژه تر راشو نو د مصنوعي ځرکتا ذهانت هم دغه مطلب د لکه دا سي دی چې دا د انسان په نقل باندې ذهانت یعنی ماشين یا کمپیوټرونه موږ دا سي لار وته خو لکه څنګه چې ماشوم یو جبه زده کوي خبرې زده کوي نو دا شان موږ ماشين ته هغه شان نور جبه خو او نور مهارتونه وته خو لکه اوس چې ما تاسو ته په انګلیش کې کار کوي نو هغه ته ولا شوې ده هغه زده کړه کوي نو دا شان موږ ته پښتو کې هغه جب هم ورز ده کوم څنګه ماشوم زده کوي هغه غلطي نه کوي په اوله کې بیا ودا هغه مو ټریننګ ورکاو نو دا شان د کمپیوټر له ماشين له موږ بار بار لګا دا ټریننګ ورکاو چې لکه پښتو کې څه خبرې کوي د دې مطلب ټکی مطلب دا ده کنه نو هغه بیا په هغه باندې جوګشي او په هغه کې لکه خبرې کولم شروع کی او یعنی ساده جبه کې دا سی ویلای شو چې کمپیوټر یا سافټویر یا دا سی اپلیکیشن جوړول چې پاغه کې د پښتو ژبې پاړه باندې ټول معلومات یې په دغه پیژندل د تصدق لور کول لکه یو شاګرد په سکول کې وي یو طالب علم او لوخ سره سره هغه سم عالم فاضل سي او دا زده کړو کې نو اوس انسانان کوي چې ماشينانو باندې چې کم شان زده کول غواړي هغه زده کی نو تاسو وایسئ چې دې ته تاسو غواړئ چې په کمپیوټر باندې یو داسې سافټویر جوړ کړئ چې هغه په پښتو پوهیږي نو که څوک په پښتو کې خبرې وسره کوي نو دی په جواب کې هم په پښتو کې خبرې کوي نو دا څومره مشکل کار دی ستاسو دپاره یا کنه دی ډیر مشکل نو په دې کې خو چې مشکلات شته په خپل ځای کې مشکل کار په دې باندې دی چې ډیر زیات ډیټا او خاص کر غیزر ډیټا پکاري لکه ما تاسو ته وایم چې تاسو دا یو مثال ورکو چې لکه ما ماشوم زده کړه کوي نو په هغه چې څنګه وخت لګي نو خو خیر ډیر وخت چې لکه هغه یو کال کې یو څه زده کړي بیا دویم کال کې بل څه کنه خو دا شان یو ټریننګ د پاره موږ ته ډیټا پکاري غږیز ډیټا چې هغه ته دا پته ولګي یعنی ډیټا معنا تاسو دلته بیا په ساده ژبه کې وایو چې ډیر معلومات پکار دي چې هغه معلومات تاسو کمپیوټر ته واچوي دا مطلب دا معلومات هغه معلومات څه کې دي شي هغه لکه د پښتنو په غوونو کې آوازونه کې دي شي چې هغه په دا او په ځینې پښتانه څنګه خبرې کوي په جنوبي پښتونخوا کې څنګه خبرې کوي په شمالي کې څنګه کوي په کابل کې څنګه خبرې کوي نو چې هغه دا غونې لهجه او په ځینې چې لکه اوس کو څوک خې د شین وای یا لکه په هغه ادا کې
نو هغه کې دا فرق کولای شي دا هم یو ټکی دی خو لکه په لهجه کې فرق دی نو دا دغه شان دغون معلومات مونږ هغه کمپیوټر ته فیډ کوو هغه ته ورکوو چې هغه په هغه باندې پوه شي وخت واخلي دا اوکې نو یو غټه ستونزه په کې دغه مشکل چې په پښتو کې هغه معلومات ډېر کم دي نشته په کمپیوټر باندې ناول پروژه زموږ د هغه معلومات راغونډ کو چې دا د ټریننګ یا د زده کړې لپاره نو د دې طریقې کار څه دی یعنی په دې کې واځي تاسو کار کوئ که هر پښتون په کې کار کولای شي په دې کې هر پښتون کار کولای شي او ټول پښتانه زموږ سره مرسته هغه شروع کړل او هغه کوي خو لکه چې څنګه پښتانه ډېر دي غوړه ډېر دي زغه شان زموږ د مرستې از اړتیا لرو چې لکه هغه زموږ سره ډېر دي چې دا په صحیح توګه کار وکړي شاین د دې څه اندازې شته لکه تاسو چې دغه خپل سافټویر شروع کړی دی دغه پښتو ارتفیشل انټیلیجنس په ذریعہ باندې یعنی تاسو د ډیټا په ذریعہ کوي نو څومره غنټه یا څومره ساعت مخکې د معلومات راغونډ شوی او څومره ساعت ته تاسو ضرورت لري چې دا باقاعده تاسو د موبایل بیا ایسا وګرځوي یا د کمپیوټر چې خلک بیا باقاعده خبري وسر کوي شي نو په دې کې خاص مونږه اتیا غنټه یا ساعتونه راغونډ کړلې چې دا زموږ سره ټول پښتنو مرستوال چي دي نو زموږ سره وسته خوښه زر کس دي خو هغه کوم لکه 40 منټونه جمع کړلې 40 غنټه کړلې دا کړلې نو اتیا غنټه زموږ سره مهالندي او زموږ دا لزل دي چې دا د کال ختمې دونه مخکې سل غنټه را جمع کو یعنی او شل مونږ ته نور ضرورت ده یعنی تاسو ته کم سه کم څومره په کار دي د دې د غچلولو لپاره د دې موږ لپاره سل سل کې ټه په کار دي چې باقي اوس موږ لکه یو شل نورې پاتې کمې ده شل کم دا غ نور چې تاسو سره کوي یعنی دا هو هر پښتون چې هر ځای ناستو کولای شي تاسو سره مرسته وکړي دا غ طریقې څه د څنګه کولای شي نو دا غ زموږ یو خپل پروژه ده په موزیلا کامن وایس باندې چې دا غې مونږه لینکونه شریک کړلې او کمپاین هم چلو هغه هغه تلاړ شي یو جمله وته راشي د پښتو په متن کې او هغه کې بدل لیکلې شي لکه زواز ډوډۍ خرم یا دا غشي د عمومي استعمال چې کوم جملې هغه هغه په خپل هغه کې ریکارډ کې ثبت کې نو هغه صرف دغه کار دی هغه یو پښتون د دنیا د هر ګوټ نه نړۍ نه کولای شي چې پای کې دا غو لهجه راشي خاص کر که خزه که سړی که ماشومی او چې چاله پښتو لوستل او لیکل ورزي دا غ ټول زو سره مرسته کولای شي ترې یعنی مطلب کا ز اوس دا وخت ناست مخبل موبایل را خلاص کم او تاسو دغه ویب سټ ته لاړ سم یعنی زدل تم کولای سم که بل څوک پښتون وي که بل څوک وي کمپیوټر ته ناست وي هغه دلته خپل ژغونه سبتوي هغه غنټي او دا غو منټونه په دې سافټویر کې سابل کېږي نو دا رنګ بسل یو نیم سل 200 300 تورې تاسو سره دا وخت څومره کسان عموما پر رضاکارانه توګه باندې کار کوي زمو سره خو جی اول چې موږ دا پروژه پیل کړه دا کړه نو اول خو زه واځي ما بیا موږ چې وخت سره لاس کاسو او واس په دې سو میاشتو کې زمو سره کمپاین او تاسو د مرستې میډیا په مرسته باندې واس موږ د زرو کسانو رضاکاران سي واښو دي زر کسان دا وخت له تاسو سره رضاکارانه کار کوي چې دا غون ورواچي کنه هر هر وخت او جا غول خپل غون ثبت کړل ریکارډ کړل شه اوس دا کافی دي کنه دی کې بل مرحله مست مشکل بل څه دی نو پدې کې واستاده چې لکه اوس دا کوم رضاکاران چې نو پدې کې د سې دي چې چاو 15 جملې کړي چا بلس کړي زین پکې دا سشته چې هغه پکې 2-3 غنټې ساتلم کړلې نو موږ وایي چې لکه کدغه رضاکاران یا کزوم سره نوري خوشی هغه راشي خوشی دا غوونه سیوا شي او خاص کر چې هغه زوم سره د تصدیق وکي لکه زوم یو وخت اوسو زدا چې زوم سره خو ریکارډ شي اتیا غنټې دي خو پای کې صرف موږ شل غنټې استعمال ول شو کارول شو او دا غي وجه دا ده چې هغه شل غنټې صرف تصدیق شوی دي یعنی تصدیق دیتا وي چې یو بل کس راشي هغه دا وګوري چې دا کوم جمله لیکل شوی ده او دا کوم غږ ریکارډ شوی ده دا دوه سمې خوري کنه خوري دی اول سره یعنی چا به تایی غلطی کړل کنه دا نو کاغه وې چې دا ټیک ده یو دوه کس دا غي تصدیق وکي هغه برزا کارانی نو هغه جمله بیا زموږ د پاره معلومات لکه دا چې موږ اوس کمپیوټر ته وړاندې کولای شو په هغه باندې غلط ټریننګ ورکولای شو چې دا صحیح معلومات یعنی دا وخت تاسو ریوازي شل غنټې
د دې تصدیق شوی دی د دې قابلیت دی چې دا د سیستم تلاړی سي کمپیوټر برخه دی سي دا شپېته غنټو د تصدیق نه دی سو نو دا غټ مشکل دی بیا او جی دا که زه اوسم غټ یو مشکل دا د شم رضاکاران کني عمر شي نو هغه غوونه خو ثبت کوي خو تصدیق نه کوي یا هغه ته خیال نه نو مو وستا کوشش کوو چې لکه هغه د تصدیق هم کوي لکه رضاکار شي نو هغه کله شملې ریکارډ کی نو پکار چې هغه ولس منټونه یا جملې چې دي هغه د لمر کې زه تصدیق وکم هغه څنګه کولای شي هغه مال ته کولای شي کوم ځای کې تاسو ویب سټ دی او جی الته کې براشي ام په هغه ویب سټ کې پورتو کې لیکل شوی یا اتل کې لیکل شوی چې واوري نو واوري کې هم دغه چې لکه دا کم چا چې نو ریکارډ کړل دغه جملې واوري او دا غیر تصدیق وکي یعنی کاسه مې دا هغه څنګه الته متن لیکل شوی دلته هغه سی ول شوی نو بس هغه د تصدیق هغه د تصدیق یاري کې یو دوه تړنې راشي بټنې چې هغه کې لیکل هو یا نه نو چې هغه هغه جمله واوري هغه واوري او جمله ته وګوري چې هغه دوه سمې خوري نو هغه په هو بټن باندې یا تړنې باندې کلیک کی نو هغه زموږ سره تصدیق شي او هغه غلطه یې نو په نه باندې کی نو هغه بیا بل کس وړاندې شي چې هغه وګوري شا اوسانی فرمان سپ تاسو یعنی تما څه ده یا کله پوری داسې ممکنه ده چې پښتانه به بیا وکولای شي خپل موبایل یا کمپیوټر سره په پښتو کې خبري وکړای شي داسې څه اندازې شته چې کله به کېدای شي عبد الله سپدی چې دا تقریبا سره دوه درې برخې لکه وګړ سیستم جوړول لپاره نو د دې شاولې برخه ده ما تاسو ته سپدی هم کار پیل کړو دا پر وچم دادا چاول پښتو کې کم خبرې دي هغه ده او پیژني هغه متن تر واړی نو چې هغه برخه زموږ تقریبا خوښه پای تر رسیدل ده دا برخه بیا ده چې دا غیلا ده جواب ورکي او جواب ده په دې ورکې چې دا سره معلومات او په نورو ژبو کې پښتو کې او هغه ون راوځي کی نو زموږ خیرات ده چې د کال پای کې چې دا زموږ سب نور غټه سبد شي دا غیلا پس موږ بیا ټریننګ ورکو نو زموږ هیله ده چې را روان کال په شروع کې په دا کې یا د دې کال په اخر کې موږ داسې جوګه شو چې موږ اولې ورژن شته هغه خپل خلکو ته وړاندې کوو هغه کارول شروع خو ان فرمان سي بخیر پښتنه کوم یعنی تاسو به لکتون کو اوریدونکو زه غوښتنه کوي یعنی تاسو سب دغه نو زمو خو غټه غوښتنه دا ده چې تاسو پښتانه او دا غواړي چې پښتو د دنیا سیالو جبه کې شي او تاسو په پښتو کې د خپل کارونه کول شي د کمپیوټر او هر قسمه زموږ سره لږ مرسته وکړي که تاسو روزانه یو لس منټ راو باسي او باغې کې زموږ سره دغه جملو تصدیق وکړي یو لس جملې زموږ سره ریکارډ کړي په دې 15 منټ نه لګي نو دا وا زموږ خو نه د ټول پښتنو او خاص کر دا غمن دوه خوندو یو غټه ګټوي چې هغه په کور کې په خپل جواب کې په دې باندې ځکه کې کول شي یا ماشومان ته په پښتو کې د دنیا علمونه او معلومات راوړای شو نو دې ته خلک څنګه تللای شي کته سره مرسته کوي نو څه وکي چې پته څه د غشته او جن زمو خو لینک ته هغه د commonvoice.mozilla.org/ps یعنی پیس د پښتو کوډ ده کبیا وسته دا داسې اس اورورو او جی دا ده commonvoice.mozilla.org/ps پښتو دې ته چې لار چې نو البته به دار څه ښکارا سي متن برا سي هغه به وای یو البته به هغه هوکې او دا غنټې به په کیسه پت کېږي او جی البته به تا راشي چې وخه کېږي یا واورې نو پای کوم دا غدای چې ریکارډینګ د پاره دا هغه کې دوه برخه ده چې کز نو کوم لیدا کوي او واورې ته تصدیق برخه ده نو په دې وخت کې زموږ غټ مشکل تصدیق ده زموږ د ټول رضاکاران نه خواسته چې تاسو اول تصدیق وکړئ زموږ سره د یو لاسو یا شلو جملو سو تاسو کولای شي او بیا وروسته تاسو ریکارډینګ وکړئ ځکه چې دا شپې ته ګرانټي چې کوم پاتې دي موږ چې د اول تصدیق وکړو نو چې دا زموږ برخه شي د معلوماتو ډیر مننه نه فرمان سیب د خبرو کولو مشالې ډوسر ډیر مننه عبد الله کاکر صاحب خو وخت دی پامان